چې دا اسلام د زنانو ته ډیره توجه نه ده ورکړې که څنګه. اوس مثال زمونږ په کور کې وګوره هلک باندې سکول تعلیم هم په هغه باندې دی، مثال د مدرسې تعلیم هم په هغه باندې دی، زنانو ته خاص توجه نه ورکول کېږي. دا څه نقصان خبره ده که نه؟ ځکه زمونږ معاشره دې زنانو نه جوړه ده. نو الله او رسول زنانو ته پوره حق ورکړی دی، خو زمونږ د معاشري ظلمونه دي، زیاتې دی او یا ناپوهي ده، د تعلیم کمی دی، د اسلامي مدارسو کمی دی، یا د اسلامي ټولنې کمی دی چې زنانه خبرې نه دي د خپلو حقوقو نه. اوس یو دینداره په دې معنا باندې یو کس وګتله چې به زامن راغټی ورته وایي چې یا رسول الله مدد وایه بچیه دا تعویض مې درته اچولی دا په غاړه کې واچوه. داسې دینداره مراد ده، ځکه خلکو وایي د هر بدعت وروسته د یو ښځې لاش دی. شیخ صاحب د دیندارۍ د مفهوم اوس لږ بدل شه، ځکه چې ډلې پیدا شولې. د نبي علیه الصلاة والسلام او د صحابه کرامو په زمانه کې دینداري به څه ته ویلي؟ قال الله قال رسول الله. ډېره دینداره زنانه د مونږ ګورو، خو د هغې دینداري څه د قبر پرسته ده. خپل بچي زیارت ته روان کړي دي، بچي لا پرېږده، دا بچي غوښتل هم په زیارت کې دي چې نه پیدا کېدل، په زیارتونو ګرځېدله. زه داسې د زیارتونو په منځ کې لږ پروت یم، په ما خیال هم ډېر کوي خلک وایي باباګان را باندې خیال کوي. د زما نه چاپېره باباګان دي، دی خوا عبدالرحمن بابا دی، خوا پنځه پیران دي، دی خوا تور بابا دی، بیا خون بابا دی. زه د دې لویو هستیو په منځ کې پروت یم. دا اوس هم په خلکو د عادت دی، وایي فلانې ښځې ماشوم پیدا شوی مور د سورې درمنې کېږي. دا سورې نه دوی دا مراد اخلي چې لکه غیبي یو مخلوق دی هغه تېرېږي هغه باندې سورې کې، دا مراد. Don't forget to like, share and subscribe. Rana Studio Podcast. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترم ورونو، یو ځل بیا رڼا سټوډیو یو نوی پروګرام، یو نوی شیخ. محترم ورونو، نن ورځ چې کوم موضوع باندې موږ به خبرې کوو هغه زنانه دي. د هغه متعلقات چې کوم سوالونه د بعضو ملګرو په ذهنونو کې موږ ته رالیږلي، انشاءالله موږ سره نن ورځ میلمه شیخ صاحب عبدالله سلفي دی. شیخ صاحب تاسو ته هرکلی ویو. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. شیخ صاحب محترم، تاسو ته او ستاسو د رڼا سټوډیو ټولو کارمندانو ته موږ هرکلی وایو. الله دې تاسو له اجر درکړي چې موږ ته هم د دې اجر مقرره کړه. بارک الله فیکم. شیخ صاحب محترم، اولینی سوال چې ډېر خلک اعتراض په شکل کې هم کوي، یو سوال هم راځي چې دا اسلام د زنانو ته ډېره توجه نه ده ورکړې که څنګه. اوس مثال زمونږ په کور کې وګورو هلک باندې سکول تعلیم هم په هغه باندې دی، مثال د مدرسې تعلیم هم په هغه باندې دی، زنانو ته خاص توجه نه ورکول کېږي. دا څه نقصان خبره ده که نه؟ ځکه زمونږ معاشره دې زنانو نه جوړه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. زنانه او سړی د الله رب العالمین د طرفه په خلقت کې یو شانتی دي. د الله مخلوق ته دواړه الله رب العالمین پیدا کړی دي. سړو ته د الله عبید ویل کېږي، د الله غلامان، او زنانو ته د الله رب العالمین اما وینځي ویل کېږي. قرآن کریم فرمایي د سورة النساء اولنی آیات کې یا ایها الناس اتقوا ربکم الذي خلقکم من نفس واحده وخلق منها زوجها. موږ د یو نفس نه پیدا یو، د هغه نفس آدم علیه السلام نه زوجه پیدا شوې ده. قرآن کریم کې تذکره د زنانو لږه کېږي، ولی د معاشرې د پښتنو د عربو د ټولې دنیا اصول دا دي چې د زنانو نوم ډیر نه یادېږي. خو اما قرآن او حدیث او ټول اسلام کې زنانه او سړی په احکامو په ډیرو احکامو کې شریک دي، من جمله د هغې نه اسلام دی. که سړی مسلمانو هغې ته مسلم وای، که زنانه مسلمانه وه هغې ته مسلمه وای. دا دواړه جنت ته ځي، الله مکه که کافر شو دواړه جهنم ته ځي. نو الله او رسول زنانو ته پوره حق ورکړی دی، خو زموږ د معاشري ظلمونه دي، زیاتې دی او یا ناپوهي ده، د تعلیم کمی دی، د اسلامي مدارسو کمی دی، یا د اسلامي ټولنې کمی دی چې زنانه خبرې نه دي د خپلو حقوقو نه. که موږ او تاسو په قرآن کریم نظر واچو، په قرآن کریم کې صورت ته سورة النساء، په ټول قرآن کریم کې سورة الرجال نشته، سورة النساء شته. یعنی الله عز وجل چې هم رحمان دی هم رحیم دی، د زنانو دومره طرفداري کړې ده چې د دوی په نامه باندې مستقل صورت نازل کړی دی. بیا ورپسې سورة الطلاق کې د زنانو خبرې دي، سورة التحریم کې د زنانو خبرې دي، سورة الاحزاب کې د زنانو خبرې دي، سورة النور کې د زنانو خبرې دي، سورة البقره کې د زنانو خبرې دي، سورة آل عمران کې د زنانو خبرې دي، سورة الانعام کې د زنانو خبرې دي. د دوی حقوق دي، وآتوا النساء صدقاتهن، دوی له مهرونه ورکوي، په دوی باندې ظلم مه کوئ. یتیمه جنۍ د هغې
سره ظلم مکوئ. الله رب العالمین قرآن کریم کې فرمایي ولا تکرهوا فتياتكم على البغاء، د بدکارۍ زیاتې ورسره مکوئ چې په زوره پې بدکاریانې کوئ. عربو به په دې باندې پیسې ګټلې. همدغه شانتې الله رب العالمین فرمایي وانکحوا الایام، دوی له نکاحونه وکئ. خور موږ هم لرو، لور هم لرو، دا ټول مسلمانان لري. د دې دپاره حق په موږ دا دی چې د دې به رشته ګورو. نو زموږ په شریعت کې نوم د زنانه لږ ذکر کیږي، خو حقوق مکمل ذکر شوي دي. د سړي تذکره کیږي ځکه زنانه د سړي تابع ده، نو په هر څه کې د هغه تابع ده. شیخ صاحب محترم، لکه یو کس دی اوس مثال هغه غواړي د خپل اولاد تربیه د هغه ښایسته وشي، څومره مهم رول دی یو زنانه د دې اولاد په تربیه کې؟ یو سړی وګوري چې لکه اولاد تربیه غواړم، خو هغه نه مخکې یو نیکې ښځې سره واده، دا مهم رول لري که نه؟ بالکل شیخ صاحب محترم، د بچی په تربیت کې د ټولو نه مهمه خبره مور ده. که موږ او تاسو شیخ صاحب نظر واچو په دې خپله معاشره کې، نو زموږ د معاشرې د ماشومانو د نقصان یا د ماشومانو د خرابېدلو یا داسې ووایه را روان کل او نسل چې کوم دی دا ځوانان، د دې په نقصان، د دې په لوفرۍ، د دې په بېدینۍ کې ډېر لاس دا د میندو دی. وجه څه ده د هغې؟ منګه خلک په دې طلب کې یو چې ښځه وګورو رنګ پسې اول ګرځو، رنګ روغن ګورو، توره یا سپینه یا سره. دویم نمبر کې زمونږ د خلکو ډیره توجه ستای مال ته، چې داسې زنانه وګورم چې هغه مالدار وي. نو ګوره مونږ یا رنګ روغن پسې ګرځو یا مال پسې ګرځو. دریم بعضې خلک نسب هم ګوري، یاره پلانکی قوم دی او قبیله ده او ډېره اعلی خلک دي. نو په دې دریو خبرو چې زمونږ نظر او دغه مونږ مد نظر نیولي، نو مونږ زنانه چې کور ته راولو هغه بېدینی، الله مکه هغه منځګزارې نه، هغه حرام خورئ، د هغې نظر غلط استعمالیږي. هغه چې په کوم کور کې غټه شوې ده د پیدایش د ورځې نه، بلکې د هغې پیدایش هم د ټلویزیون او د سکرین د لاندې شوی دی. بیا غټه په هغه د ډرامو د فلمونو په ماحول کې شوه، انډین فلمونه یا نور فلمونه وکتل. نو د دې چې بچی پیدا شي، اول د ښځې د خاوند لانجه په څه باندې؟ خاوند وای زه ولا شاهرخ خان نوم ږدم او مور وای زه ولا تیرې نام نوم ږدم. په دې باندې د ښځې او د خاوند لانجه جوړه شي، ځکه چې د فلمونو اثر دی. نو موږ ګورو په دې معاشره کې چې داسې مور چې بېدینه ده یا د مثال په تور باندې خمور نه ده، د هغې بچیم خراب راغلی دي. او دا موږ او تاسو کتلی دي چې کور ته خمور راغلی ده، لکه دینداره ده، عالمه ده، حافظه ده، یا کم از کم د دین والا زنانه ده، نو د هغې بچي چې څنګه راغټ شي د 6 کالو شي، هغه ګرځي په مدرسه کې داخلی. نو دا اثر دی. او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په یو خپل مبارک حدیث کې فرمای تنکح المرأة ل4، خلق د زنانه سره د 4 خبرو د وجه نه نکاح کوي. بعضې خلق مال ته ګوري چې مالداره ده، دین نه ګوري. بعضې خلق لجمالها ډول ته ګوري، رنګ روغن سپینه توره سره. او بعضې خلق لحسبها نسب ته ګوري، پلان کې خیله ده، قوم داسې دی او شرف لري او عزت لري. او بعضې خلق لدینها، دا دینی رسته کړی دی. ولې لږ خلک داسې دي چې دینداره ښځه ګوري، نو چې دینداره ښځه دې وکتله نو کور ته مستقله مدرسه راغله. د مثال په طور باندې په دې وخت کې یو زنانه سړي وکړله ښځه، او هغه عالمه ده، هغه دینداره ده، هغه فارغه ده، بخاري مسلم ویلی دی، د قرآن او د حدیث نه خبره ده. دا زنانه چې کور ته راغله، نو د دې بچی خو پرېږده چې هغه به ښه شي. اول به دا زنانه که په دې کور کې 2 کوټې دي که 1 کوټه ده، نو د دې زنانه کوشش ده یاره چې د ګاونډ د محلې زنانه راشي او زه ورته قال الله قال رسول الله بیان کم. نو چې د دې بچی پیدا کېږي، هغه به په خپل عالمان متقین نیکان به جوړېږي. اوس یو زنانه د بازار زنانه ده، یا د فلمونو یا د ډرامو زنانه ده، د هغې میلان او شوق به هغه طرف ته چې بچی داسې قصب ته وباسي، داسې کار ته وباسي او داسې کار پسې وباسي چې هغه د بېدینۍ طرفي. نو دا په اسلام کې یو مهم رول دی د زنانه دپاره. امام دی، امام ابو الاسود رحمه الله، هغه خپل بچو سره مذاکره کوي، وی بچو احسنت الیکم حین کنتم صغارا وکبارا وحین لم تولدوا. ډېره قیمتي خبره کړې ده شیخ صاحب. وی یا بچو ما تاسو سره ښه کړي دي چې واړه وئ، او چې راغټ شوئ ودونه مې دله وکړه، خو چې کله پیدا نه وئ مې تاسو سره ښه کړي دي. نو دې بچو دې تپوس وکړه چې ټیک د واړو تا به جامې راوړي، رزق به دې راوړی، تربیت به دې راله کړی، چې غټ شو ودونه دې راله وکړه. نو چې موږ په دنیا کې نو تا موږ سره څنګه ښه وکړه؟ هغه ورته وویلې
چې پیدا نه وای ما تاسو سره خدا کړی دي چې ما تاسو له نیکه دیندار مور کتلې ده د هغې د وجه نه تاسو حافظان او عالمان جوړ شوي استئ. نو زمونږ زه د خپلې معاشرې ته ویمه د مسلمانانو د ټولې ټولنې ته ویمه چې خیر د دینداره ښځه پیدا کېدل سخت دي ګرځي به ورپسې په مشکله پیدا کېږي خو د پښتنو متل دی ساتلې اسان دي په پیاس او په ګوړه باندې تا سره وخت تیری حیا پکې د الله نه یریږي د بچو تربیت کوي او بدې ښځې ښایسته ښځې او مثال بدکرداره ښځې پیدا کېدل اسان دي دنیا ته ډکه ده کالجونه یونیورسټۍ ته ډکې دي دا ټولې بد هم نه دي داسې نه وایو خو ډېرې دي څه دي پیدا کېدلې اسان دي خو ساتلې سخت دي ولې موږ او تاسو لیدلې دي ما په خپله لیدلې دي چې ښځه ډېره ګرځي بې تپوسه ځي بدکرداره خپل خاوند راولګېږي چې د کوره وځي نو بهر کور ته تاله لګوي ولې وایي دا ښځه مې بې تپوسه ځي نو ګوره ساتلې سخت دي فرمایشونه ډېر دي او د ټولو نه غټ نقصان دا دی را روان نسل د دې سره خرابېږي. شیخ صاحب لکه تاسو ویلي چې دینداره ښځه وګوري اوس یو دینداره په دې معنا باندې یو کس وګتله چې په زامن راغټی ورته چې یا رسول الله مدد وایه بچی دا تعویض مرده چولې دا په غاړه کې واچو داسې دینداره مراد ده ځکه خلکو وایي د هر بدعت وروسته د یو ښځې لاس شته دی نو داسې یو دینداره زموږ مراد ده که نه صالح العقیده ښځه. شیخ صاحب د دیندارۍ د مفهوم اوس لږ بدل شه ځکه چې ډلې پیدا شولې د نبي علیه صلات وسلام او د صحابه کرامو په زمانه کې دینداري به څه ته ویلي قال الله قال رسول الله علیکم بسنتي د نبی علیه السلام سنتو خلفای راشدین د صحابه کرامو سنتو او د الله حکمونو دي ته دینداری ویله. بیا چې کله وروسته د بد زمانه شروع شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلو چې دا به شر القرون راځي بیا ډلې جوړې شوې نو د دیندارۍ هغه مفهوم مو سره بدل شه کنه اصلي دینداری به دې ته ویل چې د الله حکمونه او د نبی علیہ السلام طریقې نو زمونږ د دیندارۍ مقصد دا دی چې د الله حکمونه او د نبی علیہ السلام طریقې مني. اوس مونږ دام ګورو ستاسو پوښتنه بالکل په خپل ځای صحیح ده یو زنانه ډیره دینداره د تسبیح اړه یو لاس کې هغه ګوتمه او کاونټر هم دی کال کې 2-3 عمریم کوي او حجم کوي او هر څه کوي ډیره دینداره زنانه د مونږ ګورو خو د هغې دینداري څه د قبر پرسته ده خپل بچي زیارت ته روان کړي دي بچي لا پرېږده دا بچي غوښتل هم په زیارت کې دي چې نه پیدا کېدل په زیارتونو ګرځېدله. شیخ صاحب زمونږ په دې خوا کې زه داسې د زیارتونو په منځ کې لږ پروت یم په ما خیال هم ډېر کوي خلک وایي باباګان را باندې خیال کوي نو زما نه چاپېره باباګان دي دی خوا عبدالرحمن بابا دی خوا 15 پیران دي دی خوا تور بابا دی بیا خون بابا دی زه د دې لویو هستیو په منځ کې پروت یم خپې موړ یم ماشاءالله کنه زموږ په خوا کې زیارت ته 15 پیران ورته وایي 15 قبرونه دي کېدای شي تاسو هم لیدلي یا به هم نه لیدلي دا پنجپیر په ثوابۍ کې چې کم ځای دی کم غر دی دې 15 پیرانو هلته دمه کړې وه نو هغه غر د دوی په نامه یادېږي نو موږ واړو دغه علاقه کې پیدا شو دلته به ګرځېدلو د قبرونو او زیارتونو له به موږ هم تلو چکر دپاره بیا به د کلي د علاقې دا زنانه هم تللې دا ابیګانې او نیاګانې دا به تللې دوی سره به تللو نو موږ ډېر وخته پورې دا لیدلي په دې زیارتونو کې چې د چا به بچي نه پیدا کېدل دا موږ په دې خپلو سترګو لیدلي دي نو د قبر تیګه به راواغستله د مثال په تور باندې او د قبر نه به راوچته کړله او زمونږ د حیاناکو زنانو به لمنه اوچته کړه په دې خپل نس او خېټه به ومږله چې دا راله بچی راځي ته وګوره زمونږ د ناخبرتیا ته بیا په هغه زیارتونو کې موږ دام لیدلو چې زنانه به وي کپړې به راځوړندې وي په ونو کې نو کاڼی به راواغسته هغه به په هغه خط او کپړه کې غوټه کړي چې زوی راله راکړي او که لوټه به یې غوټه کړله چې لور راله راکړي نو چې یو زنانه بچي په دې طریقه وغواړي او بیا یې بوزي چې په سر یې در راشي اله زیارت لی بوزه چې معمولي تکلیف راشي اله مزار لی بوزه مونږ سکول کې و شیخ صاحب د ماشومانو د سکول کې چې سبق نه زده کېږي ځکه خواري نه کوي نو بعضې ماشومانو به ویلې زموږ په خوا کې زیارت و اخون درویزه بابا که نه دی خپله ډېر نیک سړی هم تېر شوی دی عالم هم تېر شوی دی او ښه موحد هم خو بس زیارت به جوړ شوی د خلکو ګناه ده نو خلکو مرګرو د شاګردانو به مونږ خپل منځ کې ویل چې اخون بابا له لاړ شه او ژبه د سبق کې نه چلیږي نو ژبه به هلته وټکې نو د هلکانو مونږ به لاړلو هلته به د قبر نه به 2 کاڼي راواغستل یو به د ژبې د لاندې که بل به پې د پاسه که ژبه به وټکوله دا به تر هغې پورې ته ټکې شیخ صاحب چې ژبې نه وینه لاړه شي نو چې ژبه به زخمي شوله مخکې به الف ویلې بیا به اړیف شه الف نه به اړیف جوړ که که نه
نو په دې طریقه باندې زمونږ دا نسل راغټېده هغه به ټول میلان زیارتونو ته او قبرونو ته او شرک ته. نو د دیندارۍ مطلب دا نه دی چې زنانه صرف په جانماز ناسته ده او ذکر کوي او عقیده په قبر په مزار په زیارت یا په تعویز باندې جوړه ده. زمونږ د ماشومانو په غاړو کې چې څومره تعویزونه او دا زنانه او د لاس راتلل زمونږ په علاقو کې زه اوس نمونه نه علم ځکه هغه علاقې هم شته او خلک هم شته ضرورت ورته نشته. داسې پیران موږ ته معلوم و چې ماشوم به ناجوړه شه زیړی به یا به بله بیماري وه. دا خو بیمارۍ نه دي ماشومانو ته ولګېږي. زنانه به لاړله هلته تعویزګر له ما داسې تعویزګر لیدلي وو په هغه وخت کې چې موږ واړه وو. نو تعویزګر به دې زنانه ورته ویل چې زه به کتاب وګورم. کتاب کتل نه و شیخ صاحب نور خو د قصه خانې یو دوه درې کتابونه د جادو هغه به ورسره دا به اعتماد د دې زنانه جوړو چې دا ستا مسله کیس دی غټ دی او چې به شکرانه صحیح راوړي. ما کتابونه وکتل نو چې دوه درې ورځې پس په ورله ما کتاب وکته په ده باندې سوری شوی دی. که تاسو خیال کې راځي شیخ صاحب پخوا د بعضې وخت کې به ماشومانو رنځېدل به وچ به شو او بیا به تک تور شو دا چمړه بیا داسې راګونجې شول. دا یو بیماري د ډاکټرانو ته پته ده او خېټه به یې غټېدل او سر به یې غټېده. نو دا تعویزګر مولا به ورته ویل چې ما کتاب وکته په ده سوری شوی دی. نو زنانه به ورته ویل سوری پې څنګه شوی دی وایي غیب عالم تېرېده هغې پې سوری وکړه. نو دې خلکو کې دومره عقل نه و چې غیب عالمي خو نشته که نه هغه سوری د کوم ځای نه وکړي. په دې طریقه باندې به خلک ګمراه کول. نو ستاسو د سوال پوښتنې ته راځم هغه دا ده چې دینداري دې ته نه وایي چې زنانه صرف مونځ کوي. دینداري دې ته وایي په دې وخت کې به درسونه اوري قرآن او سنت به اوري حدیثونه شته دی د بخاري د مسلم د درسونه آنلاین هم کېږي ریکارډونه هم د دې مشایخو شته دی. یعنې د قرآن او د سنت سره تعلق پیدا کړي بندونو والاو نه زیارتونو نه تعویزونو نه د دې نه اجتناب وکړي. د دې بچي به نیکان او عالمان جوړېږي انشاءالله. شیخ صاحب تاسو په خپل بیان کې ویلي چې سوری پې شوی دا اوس هم په خلکو د عادت دی وایي فلانې ښځې ماشوم پیدا شوی مور د سوری درماني کېږي مړی ورکړی شوی سوری دا سوری نه دوی دا مراد اخلي چې لکه غیبي او مخلوق دغه تیریږي هغه باندې سوری کې دا مراد دا شیخ صاحب همدغه د دوی مقصد دی چې سوری کېږي سایه ورته وایي. لکه مثال پیریان تیریږي هغه سوری لري. نو پیریان خو قرآن کریم په دې باندې گواه دی چې تاسو یې نه وینئ او تاسو وینئ. دا د الله د کلام آیات دی او پیریان په خپل اصلي شکل کې نه لیدلی کېږي او نه چا تر اوسه پورې هېڅ چا هم نه دي لیدلي سوا د انبیاو نه لکه نبي علیه السلام لیدلی دی سلیمان علیه السلام لیدلی دی هغه په معجزاتو حمل شي. د هغې نه علاوه که د زمانې زبرګ یو ولي او هر څومره د کرامت دعوه وکړي دی جني په خپل اصل شکل کې پیری نشي لیدلی. شکل به بدلی د پیشو په شکل د مار په شکل کې براشي. نو اوس خبره دلته دا ده چې دا زمونږ د دې عوامو بالخصوص زمونږ د زنانو کمی دی د عقیدې کمی دی د علم کمی دی د دیندارۍ کمی دی او جهل دی. ځکه چې ماشوم ناجوړه شو نو چې غیب عالم تیریږي هغه سوری نه لري. اوس دلته غیب عالم دا معنی چې نشته نو سوری د کوم ځای نه وشو. اوس دا لایټونه لګېدلي دي نو موږ که ورته لاس ونیسو دې خوا به سوری ځي زمونږ لاس شته نو سوری به ځي زمونږ جوسه شته نو سوری به ځي. چې د غیب عالم جوسه نشته سوری د کوم ځای نه لاړه. نو مړي په چا باندې سوري نه کوي شیخ صاحب پیریان په چا باندې سوري نه کوي. دا بیماری دی الله پیدا کی الله رب العالمین شفا ورکوي و اذا مرضتو فهو یشفین. د هرې بیماری شفا د الله سره ده. به دوایانې هم رالیږلي دي انجکشن دوایي ګولۍ شربت د دې خوړلو نه اسلام موږ نه منې کوي دا اسباب دي خو په دې شربت انجکشن دوایي ګولۍ کې اثر الله اچوي. شیخ صاحب محترم رابش د زنانو مثال عباداتو متعلق زنانه اوس مونځ کوي ډېر مولیان ورته دا وایي چې لکه ته چې دا مونځ کوې ستا مونځ او د سړي مونځ جدا دی مطلب داخلي احکام یادوم الله اکبر نه وروسته ته به دا لیږي چې په ځمکه لګې بعضې احکام آیا واقعا د سړي د زنانه په دې مونځ کې فرق شته زنانه به یو شانتې رکوع کوي سړی به بل شانتې کوي لاسونه هم داسې مست دی کې وضاحت وشي زنانو دپاره. شیخ صاحب محترم د زنانو مانځه ته به صرف راشنور احکام نه یادو. په مانځه کې د زنانه دپاره دوه قسمه احکام دي. یو ته داخلي احکام وي بل ته خارجي احکام وي. په خارجي احکامو کې د مانځه نه بهر چې کوم احکام دي په دې کې د زنانه او د سړي فرق شته. لکه د مثال په طور په سړی اذان شته په زنانه نشته په سړی اقامت شته په زنانه نشته په سړی باندې جمع فرض یا واجب ده بنا غ د علماء اختلاف پکې دي خو لازم ده بغیر د عذر به جمع نه پریدي
او زنانه باندې جمع لازم نه ده کوي کړله او د پردې ماحول بهتره خبره ده. همدغه شانتي نور خارجي چې کوم احکام دي په هغه کې د زنانه باندې د جمعې مونږ لازم نه دي، زنانه باندې خطبه ورکول نشته دي، په زنانه باندې تقریر کول نشته دي، دا خارجي احکام دي. په دې کې د سړی او د زنانه فرق شته. اما داخلي احکام، داخلي دي ته وایي چې نیت وتړلی شي تکبیر تحریمه نه واله تر سلامه پورې. نو په دې منځ کې چې کوم احکام دي د مانځه په داخل کې، په دې کې د زنانه او د سړي په منځ کې په هیڅ کې فرق نشته دی، د ذرې عمره فرق هم شریعت نه دی ویلی. دا زمونږ د مولیانو وروسته جوړه کړې ده، دا جوړه شوې خبره ده. لکه یو مولا را لګېدلی دی، بل را لګېدلی دی، هغه زنانو ته ویلي دي چې رکوع ټیټه ولګوئ، سجده چې دی ټیټه ولګوئ، په ځمکه باندې زنانه د خپله خېټه د خپلو ورنونو سره جوخته کړي او ځمکې سره جوخته کړي. ولې؟ وایي په دې کې پرده ډېره زیاته ده د زنانه دپاره. نو شیخ صاحب محترم، پرده جوړول او بې پردګي دا به موږ ته شریعت جوړوي. شریعت چې څه ته پرده ویله هغه به پرده ګوره. زنانه ته پردې ویلي دي، د پلانکي سړي نه پرده وکړه، د پلانکي نه وکړه، د پلانکي سره خبرې وکړه، د پلانکي سره یې مه کوه. دا شریعت جوړوي. که شریعت زنانه ته ویلی وی چې داسې سجده وکړه دې کې ستا دپاره پرده ده، نو په سر سترګو به موږ منلې. خو شریعت ورته ویلي دي صلو کما رأیتمونی اصلي. ای زنانو داسې مونځ وکئ لکه ما ته چې ګورئ. دا حدیث عام دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی دی. په دې کې دا تخصیص نه دی کړی چې زنانه دي داسې مونځ وکړي او سړي دي داسې وکړي. بله دا د شیخ صاحب په ذخیره د احادیثو کې یو حدیث په صحاحو کې چې هغه صحاح سته دي، بخاري، مسلم، ترمذي، ابو داود، نسائی، ابن ماجه او مسانید مراواله، مسند احمد او مسند ابو عوانه، دا ټول سره راواله. په دې کې یو حدیث صحیح څوک نشي ښودلی چې رسول الله علیه السلام فرمایلی چې سړی د سجده داسې اوچته ولګئ او زنانه د ښکته او ټیټه ولګئ، او سړی د دلته لاسونه کیدي او زنانه د بره کیدي. دا نشته دی. ما یو فتوه کتله د دې بینوري ټاون، بینوري جامعې ته یو زنانه ته تپوس کړی دی چې تاسو موږ له د دې خبرې په باره کې فتوا راکئ چې زنانه به سجده ټیټه لګئ، ښکته به یې لګئ، د ځمکې سره به اواره لګئ او سړی به اوچته لګئ. په صحاحو کې د دې دلیل شته که نه؟ زنانه تپوس داسې کړی دی، په صحاحو کې دلیل شته که نه؟ نو مفتي صاحب په فتوا کې غوسه شوی دی، ورته ویلي دي چې یا خورې دا ستا تپوس نامناسبه دی، داسې مه وایه چې په صحاحو کې دلیل شته که نشته دی، داسې ووایه چې چرته کوم کتاب کې راغلی دي که نه دي. نو بیا یې ورته ویلي دي چې په صحاحو کې د حدیثو په کتابونو کې زنانه دپاره داسې حدیث خو نشته چې ټیټه سجده ولګوه او لاسونه بره کېده. خو بهشت زیور کې شته دی. بهشت زیور د اشرف علي صاحب یو مولا کتاب دی چې دروغ پکې د حد نه ډېر دي، موضوعات پکې د حد نه ډېر دي، او په شمار پکې څو حدیثونه هم راوړي دي، څه پکې صحیح دي څه پکې ضعیف دي. نو ته ګوره چې جامع بنوریه چې یو نوم لري، هغه ته دا پته ده چې په احادیثو کې د زنانه او د سړي د مونځ د فرق حدیث نشته. نو حواله په کم ځای ورکړي، د زنانه ته ویلي دي ته بهشت زیور وګوره، د عام پښتنو زنانو ته جنتی کالی وایي، دا وګوره. نو داسې چرته په حدیثو کې نشته دی. بله موږ تاسو یو تجربه زه تاسو ته وایم. د حج او عمرې ته به ډېر مسلمانان تللي او دغه منظرونه به یې لیدلي. هلته د یمن زنانه، د مصر زنانه، د عراق، د کویټ او د دوبۍ او د عربي چې څومره ملکونه دي تر د یورپ پورې، د امریکې یا د یورپ، د یوکې او د نورو ټولو ملکونو، دا زنانه چې څومره راځي، صرف زمونږ د پاکستان زنانه، انډیا او د افغانستان، د دې درې ملکونو نه علاوه د نورې دنیا، عربي دنیا، یورپي دنیا او د امریکې زنانه چې څومره راځي او مونځ کوي، سجدې د سړو په شانتي ده، قیام د سړو په شانتي دی، رکوع د سړو په شانتي ده، نه رکوع ښکته ده نه سجده، بالکل د سړو په شانتي ده. ولې؟ په عربو کې محمدي دین ژوندی دی، ورک شوی خو نه دی که نه. کوم دین چې رسول الله علیه السلام زنانو ته ښودلی او کوم مونځ ته ښودلی امقه ژوندی دی، په نوره دنیا کې هم ژوندی دی. زمونږ په دې ملکونو په دلته په دې ملکونو کې په مذهب د پاسه شوی دی، مذهب په د پاسه شو، هغه محمدي دین لاندې شه، مذهبي دین د پاسه شو. د مولوي صاحب دین راغی، مولوي صاحب او امام صاحب خلکو ته ویلي دي چې زنانه دې داسې کوي او سړی دې داسې کوي. نو دا مې تاسو ته یو واقعي تجربه مې ویله. اوس به راشو دلیل ته.
د مالک ابن حویرث رضی الله عنه حدیث ته او دا تقریبا دوی راغلی واته لس مرګري صحابه کرامو وای مونږه شل ورځې د نبی علی السلام سره مدینه منوره کې مسافری وکړه زده کړه کول دین زده کو زمونږ خپل کورونو ته بیبيانو ته ډېر شوق پیدا شه مسافری وکړه شول نو مونږ چې رخصتېدلو وای رسول الله علیه السلام مونږ ته دا او فرمایل چې تاسو لاړ شئ نو تاسو به خپل اهل ته دا دین بیان کی ګوره الته د اهل ټکی وته ویلې چې علموا اهالیکم خپل اهلونه پویا کوي په دې طریقه صلوا کما رایتمونی اصلي اے سړو زمو چې څنګه په مانځولې دلم کور کې بیبيانو زنانو تم دقه منځو خای الته وته دا نه دی ویلې چې مالک ابن حویرث تاسو تا مرګري زما په شانتي منځ کوي او زنانو ته په بل طریقه وخال بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام او صحابه کرامو په منبر باندې لکه علی رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه منبر باندې به د نبی علیہ السلام د مانزه ډانچه او نقشه بیانول چرته پاغه کې دا نه دی راغلی چې علی رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه یا نبی علیہ السلام په منبر باندې سړو ته ویلي چې دا ستاسو د مانزه طریقه شوله او دا بل د زنانه شو دا فرق هم نه دی راغلی بل راشه ام درداء رضی الله عنها مبارک راضی و تجلس کما تجلس الرجال وتصلي كما تصلي الرجال دی ام درداء د ابو درداء رضی الله عنه بیبی دا او نیک زنانه ده وکانت فقیهه د عالم او فقیه زنانه و دی په مانځ کې تشهود کې او په سجده کې د سیمونس کول کې سړی چې څنګه کوي د صحابياتو د مانځ طریقه وا نو څوک چې دا وای چې زنانه به سجده خته لګي لاسونه به بره په سینه باندې دی او سړی به خته دی هیڅ دلیل د قران او د سنت نه د دوی سره په دی باندې صحیح دلیل نشته د مولیانو خبرې دی او د مذهب خبرې دی په اسلام کې په داخل د مانځ کې د خزي او د سړی مونږ یو شانت دي شیخ صاحب محترم هم د عبادتو کې کلګیا شو زنانه باندې مثال او سوینه را روانه ده مسلسل ټوله میاش را روانه ده دغه وینې ته کم نوم ورکول کیږي او دا به د هیڅ وینې شماري کې دا د استحاضې ده څو ورځې به د شماري د باره کې بعض زنانه ډېر په مشکلاتو سره مخ دي کې کله وضاحت دي زنانو د پاره وشي سو کې په دې حالت کې شیخ صاحب ډیره مهمه پوښتنه تاسو وکړله او دی وخت کې د امت د زنانو ضرورت دی ته ډیر زکه دی چې خو د نیم نډیر امت په کورونو کې ناشته دوی مداده چې زمونږ مولا طبقه او د کم چې موږ سره منبر او محراب دی موږ هم دا مسائل ډیر په دې کې جمعاتونو مدرسو کې یا په درسونو کې نه بیانو ځکه عوام په دې خپکیږي عوام د حیا خلاف غني که زمونږ زنانه بازار ته ځي یونیورسيټي ته ځي کالج ته ځي تجارت کې د سړو سره وټونو ته ودرېږي عوام نه خپکیږي خو که یو عالم په منبر یا په لوډ سپیکر ویل چې د زنانه د حیض مسلې داسې دي او د نفاس داسې او د استحاضه داسې خلک وي د حیا خلاف خبرې وکړي کنه دا ډمي زنانه غړيږي سندري وي چا مونږ ویل چې د حیا خلاف دي اواز ولی بهر راوته که عالم زنانه درس شروع کو تقریر وکړي چا واورید خلک وي د حیا خلاف وکړي نو زمونږ ډیره زنانه په دې کې محرومه پاتې دي چې مونږ نه بیانو او سچ دې د غوي غریبانو نه پوي د مدرسې ته نزي درس ته نزي ځکه چې د سړو مزاج دا دی چې هغه درس ته نه پریدي نو شیخ صاحب تاسو ویل چې زنانه وینه د ورځو نه واوړي په دې کې اسانه خبره ده یو زنانه د په پیل ځل نه جوړه شول نو په پیل ځل باندې چې کله نه جوړه شي دا زنانه وینه تمیز بکې تمیز دې ته ویل کېږي د خبري اوس د حیا خلاف ځکه نه دي چې رسول الله علیه السلام بیان کړی دي او قران کریم کې دی ويسالونک عن المحيض قل هو اذن فاعتزلوا النساء في المحيض چې الله او رسول یو شی بیان کی موږ به په سر سترګو بیانو ان الله لا يستحي من الحق نو زنانه چې کله ابتدایي زنانه ده او بیماری پیراله او نو درېږي لسورځي پنځل لسورځي نو دې زنانه تخپل د وینې د رنگ نه پته لګي د حیض وینه چې دا د تور ده او بدبوې ده رنگ توروالی ته یا تک تور ده یا توروالی ته مایل دي او کوم چې عام وینه ده چې د حیض نه علاوه استحاضه ته وي نو هغه سری او بدبوې نه لري په دې پیژندل شي دویمه اسانه خبره ده د زنانه د پاره چې پیله ځلې بیماری راغلی ده او وګد شوی ده هغه به وګوري د دې نور خويندې وي د دې د ترنونه وي د دې د مامانونه وي د دې گاوند او چاپرچل کې چې کوم زنانه وي کله هغه 15 ورځې بیماری کېدل د دې بم 15 حساب شي باقي ورځې به استحاضي منځم پکې کوي روزه بم پکې نسی نو د ماحول گاون خويندو ترندو دې ته به وګوري پاغه باندې قیاس کول شي اوس یو زنانه د هغه د بیماری ورځې معلومي دي مثال د شلو کالو د 13 کالو د بیماری ورځې معلومي دي چې په میاش کې شپږ ورځې دي او د دې بیماری وګد شو شپږ ورځې به د بیماری کټ کی په دې کې به منظم نه کوي په دې کې به روزم نه نسی په دې کې به خاون سره کورواله هم نه کوي د دې نه چې اخو بیماری زیاته شو لکه زینب بنت جحش رضی الله عنها باندې راغلی و حمنه بنت جحش باندې فاطمه بنت
بنت ابي قبيس باندې راغلی ډېر زنانه دي ته مستحاضي زنانه وي امام ترمذی رحمت الله علیه را جمع کړی دي نو دا زنانه وي نو د هیڅ چې کوم ورځ دي هغه به کټ کی باقی استحاض دي باقی کې به منظم کوي روزه بم نسی او د خاوند سره قربانه متجایز دي خو المستحاضه تتوضا لكل صلاه کما زنانه چې بیماری د منسز یوګت شي د حد نه واوړي لکه شل ورځې شدیر شوځي شپږ ورځې د بیماری به کټ کی باقی ورځو کې به دا د لپاره دوه حکمونه دي په دوانو کې چې کم دي ته اساني یو دا چې ار مانځته د غسل کی او کپڑے بدلی کی او منځو کی اگر چې د مانځ په دوران کې بد دینه وینه جاری وي خیر دی جاری دی مستپ نقصان نه رسیږي نو هر مانځ ته د غسل کوي دویمه طریقه هم نبی علیہ السلام دوی ته خودلې دا غدا ده چې ار مانځ ته مستقل او دسو کی څوکي او په یو او دس باندې جمع بین صلاتین چې دوه منځونه سکی یو ځکه لکه ماسپخیم مانځته غسل او کو دسو کو ماسپخیم د مسرو کی مازیګر د مو کی زکه د دې عذر دی عذر سده مرض او بیماری بیا ما خام ته د غشانتیو کی او سحر ته مستقل نو درې غسلونو کی با دا 15 وانه منځونه جمع کوي او که دسې نه کوي نو هر مانځ ته د اودس کوي نو دا خو وینه د جاری ده نو د مانځ په دوران کې که په جانماز مسلم پر وتله موږ بخپل کوي دا حکم د هغه چام دی د چانه چې بواسيري خوني وینه تروانه یا بادي وی هوا ته خارجيږي یا سلسل بول وتوي قطره تيزي هغه هر مانځ ته اودس وکي او د اغه نه پس که مانځ کې امتدار روانو هوا خارجيدله وینه خارجيدله نارینه دي زنانه دي منځ نه خرابي نو دا د دوی لپاره دغه احکام دي دلته یو بل خبره چې هغه ډیره ضروری ده مونږ په دې معاشره کې ګورو کله چې د زنانه ماشوم پیدا شي د نفاس وینه پاغي باندې راشي د نفاس وینه چې راشي نو زمونږ د عام زنانو تصور او ذهن دا دی چې سلوي خورزي به دا زنانه مونږ او دس نه کوي سلوي خورزي هغه ته دوی سلويختي وي دلته چې د زنانه خطا کیږي اوس د زنانه ماشوم پیدا شوه دی الک دی یا جنۍ ده وینه روانه ده دا وینه چې دی په لسمه ورځ بند شو نو شیخ صاحب چې کله وینه په لسمه ورځ بند شو نو زنانه ته موږ دا پیغام ورکو د الله او د رسول د طرفه په لسمه ورځ به دا غسل کی کپڑے به بدل کی او د دې لپاره منظم جایز شو روجم جایز شولا او خاون سره ملاویدلم جایز شو دا د سلوي ختمه ورځ ته انتظار نه کوي دا سلوي خورځ چې راغلي دي د په حدیث کې د نفاس لپاره اکثره مود راغلي چې د دینه مواړي د 50 ورځو ته بیا بچی د منځونه کوي سلوي خورځي د دې اغه ډیره موده ده اوس یو زنانه د نفاس وینه د سلوي ختونه مخکې بند شو نو غسل بکې کپڑے به بدله عبادت بټول کوي شیخ صاحب تاسو د نفاس په مسله کې دا بیان کړ چې جمع بین صلاتین دی او کې ډېر زنانه مونږ لیدل چې کله ودونه شي کنه هغه منځونه پری دي مونږ نه کوي خاص کر څوک چې دا ودیږي دا ناوي چورته وي الګ وي میک اپ می خرابېږي او ځان باندې 15 روپۍ ورکړي وای دا خزم به جمع بین صلاتین کولې چې ماسپخین کې دا منځو کې د دغه سره مازیګر ته فارغ میک اپ دی خیر دی هغه هم دا د بیرسته گزاره برته کیږي د دې کې څه صورت شته شیخ صاحب اول خو مونږ مليان خلک ساده خلک یو د میک اپ بل دومره ګرانی چې په شل زره کیږي 15 زره باندې دینم ګران کیږي الله دې خلکو باندې رحم وکړي چې په بیوټي پارلر کې دومره ګرانی میک اپ شته مونږ ویل چې دا به یو ساده شی سرخی براوالي لپسټک هغه براوالي او به لګي کړه دا په کې مزاحي خبره وکړه شیخ صاحب دا هم ډیره بهترین تاسو تاسو کو زمونږ په دې خادیو کې ودونو کې دا ډیرو زنانو منځونه قضا شي بیا بل خصوص د ناوینه ځکه چې هغه میک اپ کړي خواري پی شوی او جایز هم د یو زنانه د ناوی د پاره چې هغه ډول سنگارو کې او خاوند ته په دې حالت کې واده شي به په دې ډول کې یو خبره باغوي ته یاد کو د څه ډول دی نه کوي چې هغه چمړه یا جرم لري پوستکه لري په نوکانو باندې کم نیل پالش یا نخون پالش چوته وي هغه پوستکه لري نو به چې اودس کې هغه بل لري کوي اودس سره نه کیږي ځکه چې اوبې ساري نو په مخ باندې بمداسي سن لګي چې هغه چمړه یا جرم یا پوستکه لري چې اوبې ساري نه کې باقي د غوي د پاره ډول دی الله او رسول جایز کړي دي صرف اورزي بننه ریکي دا به ان شاء الله دې ته ورست رام شو دغه د غوي د پاره منشوي دي نو دا زنانو د پاره د ناوي د پاره کله نا کله د ناویانو ته ویمه هغه د پاره دا جایز دي چې جمع بین صلاتین دلیل ترمذی کې مسلم کې په دې ټولو کتابونو کې حدیث د عبد الله ابن عباس نبی علیہ السلام مدینه منوره کې د ماسپخیم او د مازیګر مز جمع کړي او د ماخام ماسختن وینه بارانو نه سفر او نه د دشمن یاره نو عبد الله ابن عباس نه تاسو شو چې داسې ولې وکړه و چې امت ته اسانی پیدا شي وس جمع بین صلاتین کله نا کله نه به سفری لکه مدینه و او نه خطر او نه
بارانو او جمع بین الصلاتین. نو دغه خويندو ته مونږ د عرض کو چې مونږ قضا کې د اغې نه ستا دپاره کله ناکله دا شاذ او نادر په دې باندې په عمر کې یو ځل رااله بغیر د سفر بغیر د خطر نه دوه منځونه یو ځای وکړه. نو که ستا کم مکیاج عربی کې ورته مکیاج وي میک اپ دی هغه به هم چې دی بیا نه خرابېږي او مونځ به دې هم چې دی قضا نه شي. او په کار خو بهتره دا ده چې زنانه پاسي میک اپ د خپل خراب کی سرخي به هم خراب شي د هر څه به ته لګېږي چې الله او رسول خفه نه شي او مونځ مات نه شي. د دې سره چې د عامې کمې زنانه دي هغوی هم په کار دي چې خپل منځونه په خپل وخت وکړي. خو جمع بین الصلاتین کله ناکله روزانه نه د دې خبرې نه څوک غلط مطلب وانه کله ناکله د سفر د باران او د دشمن د یری نه علاوه هم جایز ده په خپل کور کې لکه د زنانه کولې چې نور صورتونه پیدا کېدل. شیخ صاحب لکه تاسو ولې زنانه په خپل ډول سنگار کې مثال غنل پولیش دانه لګي اوس خبر هم دې ته چې زنانه ودیږي هغه چې ما لپاره غ سختګي وګورته ویخته ولګوي ماته او مثال ماته د یو ترتیب جوړ کړي چې سره سره یا مشابهت د کفارو سره په میک اپ کې او په ډول سنگار کې شریعت د زنانه د کوم شیونه منې کړي چې دا کار ستاره پر جایز نه دا باندې چې زنانه په واده کې ونه کې خلک خوشاله ول لپاره الله خفه کول پکار دي. شیخ صاحب دا تپوس خلاصه دا چې کم ډول د زنانه لپاره جایز دی او کم نه دی په دې باندې خو قرآن کې آیات شته دی او په حدیثو کې ډېر حدیث دي زنانو ته حکم دی چې خاوندانو ته به ډول کوي. دا زنانه به موږ دوه تقسیم وکړو یو به هغه تقسیم والو چې هغه جنکۍ دي او پیغلې دي غیر شادي شوي دي هغوی دي د ډول او سنگار نه چې څومره وس کېږي ځان دي ساتي چې څومره ساده وګرځېږي او چې څومره بې ډوله وګرځېږي نو د هغوی دپاره به په دې کې خیر ولې دا کورونه دي په دې کې تره زامن راځي ماما زامن راځي نو یو زنانه د پیغله د زمونږ خور د جینۍ د یا زمونږ لور ده او واده شوی نه ده د هغې ډېرو ډولونو ته هیڅ ضرورت نشته یا داسې لباس چې هغه لباس کچه لباس دی کمزوری لباس دی هغې نه دې ځان ساتي. پاتې شوه هغه زنانه چې هغه شادي شوده ده او خاوند لري نو هغې ته د شریعت حکم دا دی چې دا به ډول هم کوي سنگار به هم کوي خو څومره به کوي شریعتو ته ښودلي دي. اول زنانه چې د ډول سنگار کوي شریعت ته ویلي دي چې دا به دا د ورځو ویښته دا به نه نری کوي او نه به اوباسي. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په حدیث د عبد الله ابن مسعود کې په داسې زنانو باندې لعنت فرمایلی دی لعن رسول الله یا لعن الله د الله لعنت رسول الله علیه السلام لعنت په هغه زنانو باندې چې هغه د ورځو ویښته اوباسي. اوس د امت که زه په دې فیصدۍ کې خطا نه شم نو تقریبا 80% زنانه په دې ګناه کې مبتلا دي او دا کومه ګناه ده شیخ صاحب دا کبیره ګناه ده ځکه د کبیرې ګناه حد دا دی چې لعنت پکې راشي. کبیره ګناه هغه چې په هغې باندې لعنت راشي نو په دې لویه ګناه کې او د کبیرې ګناه علاج دا دی د دې دپاره به بنده مستقله توبه وباسي الله ته به سوال زاري کوي چې الله بیا به دا ګناه نه کومه دا ګناه په مانځه په روژه په عمره نه معاف کېږي دې دپاره به بنده مستقله توبه وباسي او دا به پرېږدي. نو زه د خپلو خویندو میندو نونو ته دا وایم چې څوک دا ویښته وباسي که په هره طریقې که په بلیټ باندې که په تار باندې که په دوایانو باندې که په هغه نوسي باندې چې په هر څه خو چې دا ویښتې وویستل او دا ورځ یې نری کړلې او دلته یو تار پرېغوسته دا وباسي نو دا زنانه ګناهګاره ده په دې لعنت کېږي. ګوره د دې ژوند به څومره عمر به 100 کاله د دې نه خو نه زیاتېږي 100 کاله پس د دې مرګ دی خبر له به ځي د دې نه به تپوس کېږي چې دا ګناه دې ولې کړې ده. نو ولې یو زنانه د یو څو ورځو ژوند دپاره خپل الله خفه کوي او پیغمبر علیه السلام خفه کوي د دې نه دې ځان وساتي. دویم چې زنانه باندې پابندي ده په هغې کې هغه دا دی په دې ډول کې چې زنانه به د ویښتو پورې ویښته نه تړي هغې ته واصله وایي لکه تاسو چې د ویګ تپوس وکړو چې اوس زنانه دي او داسې قسم ویښته راغلي دي چې هغه ولګوي بلکل یې پته نه لګي. ویګ لګول د ویښتو د هغه زنانه دپاره جایز دي چې کومه زنانه بلکل په سر باندې ګنجۍ ده او په سر باندې یو ویښته هم د هغې نشته دی په کار دا ده چې هغې ته هغه کرلو ته څه وایي ترانسپلانټ دغه وکړي دا هم یو ښه طریقه ده. خو چې دا هغه زنانه چې شادي شوده ده خاوند شته دی او د سر ویښتې مکمل ختم شوي دي ګنجۍ شوې ده په سر باندې ویښته نه لري نو دا دې وکړي دا د هغې دپاره ښه طریقه ده یو قدرتي کار دی هغه به وله وکړي. او که بیا خامخا خاوند هغې باندې وس نه رسېد هغه ګرانو او خاوند ته د ډول مطالبه کوله نو یو ګنجۍ زنانه زما د خبرې نه به څوک غلط مطلب نه علي ګنجۍ زنانه ویګ لګولی شي د خاوند دپاره صرف د دې دپاره. اوس مصیبت دا دی چې د زنانو ویښته
ویښته شته دی خو تور کلر دی مثال دا ویګ راوړي په براون کلر کې یا په ګولډن کلر کې یا په بلکې او دا ودونو کې په دې ډول کې خاوند ته نه کوي زمونږ د زنانو شیخ صاحب آفت او مصیبت دا دی چې زمونږ زنانه موږ سره کورونو کې ناستي نو هغه کپړو کې ګرځي چې کمې د تنور کپړې سوي هغه سوري کپړو کې کور کې ګرځي د کار په کپړو کې مختلف وبنا اچي خو چې आवाज وشي چې پلان کې ځکه فنکشن دی واده دی پلان کې پروګرام دی نو به خختر اغستی پوندو ته بینولې سکه واده لازم که زمونږ زنانه په کورونو کې خاوندانو ته هغه ډول کولې کم چې شادي حال کې کوي او کم چې پردو پروګرامونو کې کوي نو کورونو کې به جګړه اختلافات نه وي او نه به سړی په بازارونو کې پردو زنانه په سي ګرځیدل او نه به د یونیورسيټي او کالجونو مخ تعلقان ودرېدل نقصان دا دی چې خپل زنانه په کور کې خیره نه خېچنه ده هغه ډول سنگار نه کوي د زنانه خولي جوړه هغه چې کومه ګران اغسته د په 20000 او په 50000 قیمتي جوړه دا خاوند ته نه غوندي دا زی په شادي حال کې یا په واده کې پردو خلکو ته اغوندي نو دغه نبیا د سړو د زنانو نه زړه موړ شي نفرت پیدا شي چې دا خو کور کې بلا ناشته ده وختي را به برکړي دي په سر کې بم الوتلې ده دا وختي خواره واره دي خو ډول او ک سنگارو ک کنه دا خاوند بدیم د نه خوشاله شي او شرعي امر هم دی تا ته او چې خاوند ته نه خوشاله او ته جنتی زنانه او چې خاوند ناراض او د زنانه جهنم ته ځي نو زنانه به وصل نه کوي د دینه من راغلی ده دې پورې وخته تړل په دې کې هغه پېویم دی موږ ته پېوی وایو د سی وګدو شیزونه د وختو پورې به زنانه تړل او به مخ ته زوړند د مشکونو د دینه اوس خو موږ نه وینو مخ کې چې واړو د عمل دي پېوی وته ویلي دې ته ضرورت نشته که زنانه خپل وخته تړي د پونیان مشته د ربړو نمشته تارو نمشته په دې باندې کولې شي نو د دې وسیلې نه من راغلی ده بل دریم چې زنانه من شوي ده شیخ صاحب هغه د خال نه من شوي ده خال بنه لګي خال به مخ کې دی ته ویلي وسم هغه په دې طریقه باندې دی چې د ستن راوالي او پاغه کې د ځې سرمنه چې د سوري کې او به پکې شین رنگ واچي شین د پانی رنگ د انګريزي کو ته ټیټو وي ټیټو چې اوس د انګريزان کې یا په دې لاس یا په دې دغه اوس خو انګريزانو باندې یاد زمونږ د عام خلکو دا شروع کړي مونږ وینو امخ کې ورځو کې والک مال راغې هغه بهر تلو ترکیه ته لاس راته خو د دې باندې دا جوړ کړو نو اوس داغه لپاره غریب لګیا دی په هسپتال کې هغه سرجری کوي او علاج کوي چې دا ختم شي په سختۍ ختمي وي دا خو کبیره ګناه ده ماته ویلي خبر شوی نو دا ګناه ده د زنانو د پاره خال لګول ک په زنه باندې موږ به د چا نمونه نالو بعضي قومونو خال رواج دلتم ډیر لګي دلتم لګي نو دا باندې کې شین خالی ک تور خالی په دې کې دا کم چې عام خالونه دي د وقتی تور پلاستیکی شان دي دینه د زنانه ځانو ساتي ځکه چې خال منه شوی دی د دینه د ځانو ساتي ځکه فلا یغیرن خلق الله د الله پیدایش بدلولو کې دا راځي څلورم چې زنانه شیخ صاحب منه شوی ده هغه د نمس هغه توي نامسات د غاخونه چې دا به کولاوي نه اوس دا ډول چې دا تقسیم دی د غاخونو د بازو زنانو کولاو غاخونه خوخي نو شریعت ته ویلي دي تنگ غاخونه بنه کولاوي بعضی زنانه چې د کولاو دی راتنګي دي دوانو نه منی ده تر سو پورې په غاخونو کې ګوت نه وي چې غاخ نه او ته درد یا تکلیف نه یا په خوراک کې مسله نه نو بس د اغین علاوه کده ډول د پاره په غاخونو کې ګوت واله صفائی بم کوي برش بم لګي ټوب بم لګي مسواک بم لګي صفائی نه شریعت نه منع کوي خودم رده چې بده کې با علاجونه یا سرجرین یا ډاکټرانو ته ونیزي د دې نه شریعت منع کړی ده دا ډولونه دي د زنانو د پاره باقی رانجه لګولې شي تیل لګولې شي شادي شوده زنانه ده کلی کپړې دی غوندي خسته کپړې دی غوندي خاوند ته دی وي دوانه خزو خاوند دی بازار ته لاړ شي یوازې دی نزي خزو خاوند په شریک لاړ شي خپ فرمایش دی جوړه والی امدغه جوړه دی بیګاله خاوند ته غوندي کنه شریعت خو نه د معنی کړي او صفائی دی کوي لاسونه دیم صفا ساتي خپې دیم صفا ساتي دا ډولونه دي دا سلور چې مونږ بیان کړ چې خال لګول دي وروزي نری کول دي دلته یو خبره شیخ صاحب د باز زنانو دلته بریت راشي یا په ګیره باندې وخت راشي د زنانه د پاره د وروزو د وختو لري کولو نه علاوه نور چې په بدن کې کم ځای کې وخت راتل لري کول جایز دي کبریتو باندې رااله ک پتارې لري کوي ک په دوايانو کیمیکل په بلیډ ګیره راغلي ده یا په مټو باندې دي یا په خپو باندې دي یا په دیزه باندې دي چې په هر ځای وخت دي دا ډول دی د لري کول شي د زنانو د پاره جایز دي شریعت د دینه منې کړی دي او دویم دلته باز زنانه د غلګي د وروزو کې چې هغه ته بس ایلاینر او ایلاش دغه ایلاینر دغه سخته کې دغه لګي او د سه مصنوعي شزونه دي چې وروزي هغه نه بمزان ساتي هغه کوم ګناه ده او دغه شانتي د سترګو کې د ډول د پاره سکانی مانی لګي کنه هغه نه د مزانو ساتي
او نور رانجه لګول او نور چې څومره ډولونه دي الله او رسول هم دغه میک اپ د کوي سرخیانې پودري څومره رنگونه چې بزان لګولې شي د ځان نه دی دیوال جوړ کی ټول چونی دي ځان لور کی خو چې شریعت د سنه باندې کړی دا غي نه دي ځان وساتي شیخ هم د واده متعلق مثال یو کس د خزه را واده شول دا د خپل خزه ته وایي چې د وزما ترزو تم ستړي مشي کې او غسر بم لازم او بعض وخت مولا لاسونه ملا ول پکې اې د سې د خزه لپاره جایز ده چې واده شول بس ترزو د مامازو د فلاني سره بم د لاسم ملا وي کینی دا جایز ده کپڑے ما غوستي تاسو لکه مخکې بیان وکړي چې هغه به داسې تنګ او نری جامې ده جایز ده یو خزه لپاره شیخ صاحب دا سیده چې زنانه واده شي نو د دې لپاره محارم قرآن او حدیث کې چې راغلي دي پلار دی محرم هغه ته وي چې دا سره یوازې کېناستلی شي او د ډول ځایونه لکه سر ویښته او غاړه او مټ دا ورته ښکاره کړي ښکاره کول دا معنی چې د هغه په مخ کې که ښکاره شي دا به هم ګناهګاره نه یو هغه به په کتلو ګناهګار نه نو یو پکې د زنانه خپل پلار دی بیا پکې تره دی بیا د زنانه ماما دی صحیح شوله د هغې نه وروسته زوی دی د هغې نه وروسته د زنانه وراره دی د زنانه خوریی دی او خاوند دی او سخر دی دا کسان دي دې ته محارم وایي زمونږ په معاشره کې چې دی د محارمو تمیز نشته دی تره زویم کور ته ډاډه را روان دی ډایرک راځي بې تپوسه ماما زویم را دي شي دا معاشره زمونږ داسې ده چې شریک کورنی نظام دی نو زنانه له پکار دادي خاص کر پیغلو زنانه او د پاره چې هغه غیر شادي شوده دي او هغه زنانه هم چې هغه ځوانان دي هغه له دا پکار دي چې ترزوی راغې د وړاندې نه بوته وي چې پلان کې خانه یا ترزوی یا لالا یا ماما ستړی مشي بس دا کافی ده لاس ورکول د پلار د زوی د وراره د خورئی او د سخر نه علاوه او د تر نه علاوه او د ماما نه که زنانه ترزوی ته لاس ورکي ماما زوی ته لاس ورکي په ستړي مشي کې په خیر کې او لاسو سره لګي نو دا کبیره ګناه ده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای وای د یو سړی په سر کې د وسپنه نه نوځي د وسپنې ستنه دی به خوږ شي وینه به روانه شي مړ بشي دا خیر ده دا وړه خبره ده خو د دین دا غټه د ګناه خبره ده او خطرناک ده چې یو سړی پردی زنانه سره لاس لګي زنانه دې احتیاط کوي سړی دې احتیاط کوي زمونږ د معاشره د سي جوړه شوی ده چې زنانه هم لاسونه د مخ کې نه نیولي او سړو متنیولي نو که زنانه لاسونیو نو یو زنانه د مشره زنانه د مور د ترور د دې په دې عمر کې ده نو ته به وته وی چې مور یا ترور یا خور یا پلان کې د عزت نوم به وتوالي چې تا خلاص نیولې دې ته ماته ډیره محترمه خو تا سره زما لاس لګول ګناه ده نو ګوره شرعي مسلې نه بم خبر شي په سختۍ نه د پکار چې اخو کلاس ته ده اخو به نه خبره چې خبره به د سینه کوي سړوم لاسونه نیولي اوس یو زنانه پوی ده زنانه دی وته چې لالا یا کاکا یا فلان کیا الله دې تعالی اجر در کی ډېر عزتمن محترمي خو لاس در کول تعالی ګناه ده زموږ معاشره کې ته وګوره او خي سره لاس ملاوي او خدي ته ویل کېږي چې سانډو ته باجا وته ویل کېږي اغه ل چې د خيني له لاس ورکې دام ګناه ده ټیک ته دا د خزي خور ده د خو سند ده کنه ګوره دا خزي چې مړه شو نکای وسره کېږي عثمان رضی الله عنه ته نبی له سلام یو لور ورکړي و چې وفات شو دوی مې ورکړه خيني سره نکاح وکړه نبی له سلام چې هغه دوی مې وفات شو یې کدرې ملور مې هغه مم تعالی درکوله نو زمونږ په معاشره کې دا نقصان دی خويندو میندو نونو ټولو ته دا وایم چې څوک مراته او محارمو کې نو ستا پلار نو تر دی نو ماما دی نو ورور وراره خوره او زوی دی نو په زوی کې مېرانه زوی مرাজি بنځه دا محارمو کې دي لکه د خاوند د بلې خزینه زامن دي دا محارم د دین علاوه چې څوک راتلل تر زوی دی گاونډي دی یا څوک هم چې د پرشته کې لاس مور کوي او نارینه ته دا وایم چې هغه دې زنانه ته لاسونه نه ور کوي دا کبیره ګناه ده زمونږ مور بی عائشه رضی الله عنها فرمای والله ما مست يد رسول الله امراه قط زما دې په الله قسم دې رسول الله علیه السلام لاس د پردی زنانه د لاس سره نه دی لګیدل زمونږ د زمانه عالم او زبرګ او شیخ صاحب او مفتی صاحب او عالم او پیر صاحب چې هر څومره لوی سړی شي نبی علیہ السلام ته نه رسیږي هغه د زنانو سره بیعت کړي دي د اسلام بیعت چې دا د نبی خصوصیتي زمونږ د پیرانو د بیعتونه د بدعي دي دا ناروا دي دا خو ایجاد شوی دي د پیغمبر د پاره بیعت د امت نه علي چې کله پیغمبر ژوند دی نو د زنانو نه د نبی علیہ السلام بیعت علی القول خبرو کې به وته ویل چې لا یسرق نغلا نه کوي هغه به نه بکاو
ولا یزنین زنا به نه کوي هغوی به ویل نه به کوو، ولا یشرکن شرک به نه کوي هغوی به ویل نه به کوو. په بیعت کې یو زنانه راغله، نبي علیه السلام ته لاس راوګد که چې ما سره بیعت وکړه. نبي علیه السلام ورته وفرمیل انی لا اصافح النساء، زه زنانو له لاس نه ورکوم. ګوره د زمانې متقي دی، د پیغمبرانو امام دی، د هغه د امت داسې ټولو لکه بچي نونه یې وې ټولې، خو هغه پردی زنانه له لاس په بیعت کې هم نه دی ورکړی. ستړي مشي خو لا لرې خبره. شیخ صاحب لکه تاسو ستړي مشي متعلق خبره وکړو، نو بعضې زنانه وایي دا پیران چې دي دا وایي داسې دي پاک خلک دي، نو بس دوی ته چې موږ لاس ورکو موږ با برکته کېږو، د هغوی لاس موږ سره میلاو شي، هغه برکت یې موږ ته منتقل شي. نو دا پیران داسې دي او د وایي موږ ورته د پلار په سترګه باندې ګورو. هغه وایي موږ غلط نه پیر مو ورته وایي چې نه ته اوس ما د لور په ځای باندې زه تا ته په ښه نظر باندې ګورم. نو دا ښه نظر وي دې باره کې وضاحت وشي زنانو دپاره شیخ صاحب. شیخ صاحب دا خو مستقله موضوع ده، انشاءالله زما اراده وه چې کله په دې باندې تصوف او پیرۍ مریدۍ باندې به ما او تا کله بیا خبرې کوو، کله الله موقع برابره کړي. اوس دا ستاسو پوښتنې ته به راشو. ډېرې زنانه پیرانو ته لاسونه ورکوي او پیران هغوی سره لاسونه میلاوي، او د زنانه نیت صحیح دی، نیت یې دا دی چې دا یو نیک سړی دی، زبرګ دی، ښه سړی دی، یو برکت به ماله راشي. نو شیخ صاحب د دې نه مخکې چې ما کومې خبرې وکړلې، نبي صلی الله علیه وسلم عمره نیک انسان، متقی انسان، پرهیزګاره انسان او د هغه په شانتې زبرګ انسان او حیاناک انسان په دنیا کې نه راغلی دی او نه به راشي. هغه پردی زنانه ته لاس نه دی ورکړی، کنه صحابیات به بیا راتللې کنه لاس په سره لګولې. د پیغمبر برکت یقیني دی او د پیر صاحب نه برکت حاصلول دا شرک دی. په پیغمبرانو څوک نه قیاس کیږي. اوس د انبیای کرامو لاړې مبارک دي، د هغوی ویښته مبارک دي، په دې کې برکت شته دی. ځکه قرآن کریم کې د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام هغه تابوت چې ذکر کیږي په هغې کې هم د دوی پټکې پکې پروت و، امسای پکې و، پیزارې پکې، خو په پیغمبرانو څوک قیاس کیږي نه. نبي علیه السلام چې به اودس کو نو لاړې مبارکې چې به ځمکې ته نه غورځېدلې، صحابه کرامو به ورته لاس نیولې او په ځان به یې مږلې، د اودس اوبه به ځمکې ته نه تللې، هغه به په ځان مږلې ویښتې. دې باندې اوس ابوبکر صدیق هم نه قیاس کیږي رضی الله عنه. په زندګۍ کې صحابه کرامو د ابوبکر صدیق لاړې په ځان نه دي مږلې. په دې باندې زمونږ د ټولو مسلمانانو اتفاق دی چې افضل البشر بعد الانبیاء، د پیغمبرانو نه وروسته غوره انسان ابوبکر صدیق دی، چې د ابوبکر صدیق لاړې چا په ځان نه دي مږلې، ویښتې ځان سره نه دي ساتلې، پیزارې ولا نه دي ساتلې، د برکت او د تبرک دپاره او د اودس اوبې د برکت دپاره نه دي مږلې په ځان باندې. نو د دې زمانې او د پرون زمانې او د سبا زمانې پیران پکې لاسوک دي، دا خو جعلي پیران دي، 2 نمبر پیران دي، دا خو جوړ شوي خلک دي او همدې بدکارۍ ته ناست دي. تاسو په دې میډیا باندې ډېر ښه نظر ساتئ، پوهېږئ په دې باندې، په سوشل میډیا باندې یا په دې الکترانیک میډیا باندې، په دې باندې ډېره راځي پلانکي ځای کې جعلي پیر ګرفتار شو، زنانه سره یې بدکاري کړو. په پیرانو کې جعلي او اصلي نشته دی. لا رهبانیت فی الاسلام، زمونږ په اسلام کې پیری د سره شته دی. دا پیری چې ده دا ټوله جعلي ده، اصلي پکې نشته، دا ټوله 2 نمبر ده، 1 نمبر پکې د سره شته دی. نو دوی دا زناګانو بدکاریو ته ناست دي. زنانه غریبه خو په دې نیت باندې ورځي، ساده زنانه ده چې هغه خبره نه ده چې برکت به راشي، په هغه برکت کې دا بدکاریو کې لاس پې لګوي، په ملا باندې ولا لاس داسې پیران شته دی چې د ماشومانو د پیدا کېدلو دپاره د زنانو په خېټه باندې لاس راکاږي، په سر باندې ولا لاسونه ږدي، د نامحرمې زنانې سره به لاس هېڅوک هم نه لګي، دا ګناه ده. شیخ صاحب لکه موږ عبادت ته که بیرته لاړ شو، ډېر موږ داسې لري چې زنانه چې په سفر باندې رواني په ګاډو کې به ناست دي، سړي به مونځونه کوي او زنانه ورته دا ترتیب نه برابروي چې لکه مونځ یې هغه وکړي. نو زنانه په یو ځای کې چې مثال د مسجد ځای ورته برابر شوی مونځ کول داسې د عیب خبره ده که نه، هغو باندې دا مونځ فرض دی چې وکړي. شیخ صاحب د زنانه دپاره مسجد ته تلل څه حکم لري او زنانه به مسجد ته ځي که نه به ځي؟ موږ او تاسو چې په شریعت باندې نظر واچو نو د زنانه دپاره یو ځای کې دا پابندي نشته چې مسجد ته به نه ځي. حدیث ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای لا تمنعوا اماء الله المساجد، د الله دا وینځي دا زنانه د مساجدو نه مه منې کوئ. اوس زنانه چې مسجد ته ځي، جومات ته ځي، دا به د خاوند نه اجازت اخلي، بی اجازته به دا نه ځي. د دې دپاره د تللو آداب، یو به د خاوند اجازتي، دویم څوک به ورسره که مثال نږدې علاقه نو
ځان لم تللی شي دې ګالی کې هغه بله کوڅه کې هغه بله کې خو ځان لم وتلی شي دا زنانم دا زمونږ میندې ډاکټرانو ته ځي سبزیانو پسې ځي دوکان ته مو ځي که نه نو مسجد ته هم تللی شي که ځای فاصله ډېره وه زوی به د ځان سره کې ورور به ورسره شي یا به لور ورسره یا به د ګاونډ بله زنانۍ چې د سفر د اندازې نه لږه ځای و لږه لاره وه دې ته تللی شي زنانه چې کله مسجد ته ځي جمعې مانځه ته ځي اختر مانځه ته ځي خوشبويي به نه لګوي د دې نه شریعت منع کړې ده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ایما امرأة استعطرت کومې زنانه چې عطر او خوشبويي ولګول او مسجد ته روانه وه که بخاري شریف په غېږ کې نیولې دی که مسلم دی که قرآن شریف ورسره دی او دې خوشبويي لګولې ده او د دې خوشبويي په خلکو ولګېدله رسول الله علیه السلام فرمایي دا بدکاره ده بدکاره ده بدکاره ده یعنی دا د نیکه زنانۍ خو په بدکارو کې شمار شوه دې خوشبويي کې هغه شیمپوان صابونونه هغه هم راځي چې هغه خوشبويي لري همدغه شانتې زنانه دي لونګ استعمالوي هغې ځان سره ګرځوي د هغې خوشبويي په خلکو باندې ورځي یا داسې نکریزې دي چې هغه خوشبويي پرېږدي لنډه دا ده هر هغه څه چې هغه د شهوات د خواهش خوشبويي ښایسته بوی پرېږدي ځان پسې دا به زنانه کور کې لګی خو چې بهر وځي بیا نه لګی ابو هريره رضی الله عنه یو زنانه ولیدله مسجد ته روانه او خوشبويي په دوی باندې رااله وې زنانه چرته ځي وې مسجد ته ځم او عطر لګولي وې واپس شه غسل وکړه کپړې بدلې کا رسول الله علیه الصلاۃ والسلام نه ما اوریدلې دي چې کومه زنانه خوشبويي ولګي دا بدکاره ده نو زیبا خو د اسلام په چوکاټ کې دننه بزي مدرسې تم تللی شي سکول تم تللی شي کالج تم تللی شي یونیورسيټي تم تللی شي ډاکټر هم جوړېدل شي انجینیر هم جوړېدل شي هر منصبونه چې کوم اسلام ته روا کړي دا ټول کولای شي خو په حجاب کې دننه په اسلامي محارم سره دننه او د اسلام د مراعات سره دننه په دې کې به خبره بل وکړو د زنانو د پاره د اختر منځ د تاکیدی دی رسول الله علیه السلام فرمایي د اختر په منځونو کې زنانو ته ویلي دي حدیث د ام عتیه رضی الله عنها دی چې تاسو ټول زنانه منځونو ته وځي ذوات الخدور حدیث کې راځي هغه زنانه چې هغه لا واده شوی نه دي پیغله زنانه او هغه زنانه چې واده شوی دي او دریم هغه زنانه چې بیماران دي حیض دي منسز د غیر راغله دي هغه د ملاړ شي ولی د حیض والا زنانه خو مونږ نه کوي یعتزلن المصلى حدیث کې راځي مونږ نه به جدا شي خو مسلمانان به دعا کوي خطیب به خطبه کوي هغه کې به په دې خیر کې به شریک شي نو موږ تاسو له پکار دي چې خپل زنانو د پاره په عیدانو په اخترونو کې عید الفطر عید الاضحى کې مکمل اهتمام وکړو چې کوم ځای کې د زنانو بندوبسي الته زنانه بوزو منځونو ته حاضر شي اوس براشو تاسو پوښتنه ته زمونږه نقصان هم دا د دې مذهبونو د دې ډلو لوی مسجد به جوړیږي په جریب کې به مسجد جوړیږي پر شلو مرلو کې به جوړیږي په هغه کې به ارس جوړ شي د زنانه د مانځه ځای به پکې نه یو باتروم به پکې غاټ جوړ کړي بار نه به پلیکلي یا امام کې لیے خاص امام په دې کې شپه ورځ پروت دی بس دا باتروم خدا غش یو به د امام د پاره پکې غټه کمره جوړ شي د چاو د روټۍ د پاره بل به پکې مکتبه جوړ شي په خوا کې به وسره کور جوړ شي نو خو یو پنځه مرلي د زنانو د مانځه د پاره جوړ کړي ګوره نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په کوم ورځ د مسجد نبوي بنیاد خوده لري د دقه ورځ نه زنانو منځونه پکې شروع شوي دي ترنن او تر قیامت الته منځونه کیږي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانه کې به منځله زنانه راتللې هر منځله یوازې جمعه نه پنځه وانه منځونه لبراتللې زمونږ مور بیبي عائشه رضی الله عنها فرمایي وې د انصار ډېر خې زنانه وي چې کله د پردې حکم راغی وې هغه کپڑے راواغستل د ځانونو نه تاو کړي وې توري کارغانو په شانتي بخکاره کېدل توري کپڑے به د ځان نه تاو کړي وي او مسجد ته براتللې نو زنانه بزي خوشبوئی بنه لګي پرده کې بزي او د لارې غاړې ته بزي مینس کې بنزي چې چاله تکلیف ورکي صحابيات به منزله عائشه رضی الله عنها فرمای د لارې کې دومره سیټ او غاړې ته راتللې چې کله به د هغوی برقا یا د پړونه یا د صادر د دې دیوال کې د کم تیږي وي او ګټې وي دی بزان پسې ونه خلولې و بشلېدلې دومره به غاړې ته تللې یعنی په عاجزۍ باندې بزي اوس زمونږ جمعتونه جوړیږي مساجد جوړیږي لوی پروګرامونه چمن پکې جوړ شي فواره پکې جوړ شي د امام د پاره کور پکې جوړ شي د سکول سیستم پکې وشي او د زنانو د مانځه پکې نه عربو کې تاسو به کتلی په عربي دنیا یورپی دنیا کې وړو کې مسجد د غټ د زنانو د پاره پکې وځي جوړ دي لازمي نه ده چې موږ زنانو د پاره یو غټ حال جوړ کو بس د سیوځي یو پرده وته ولګيږي او منځ د ضرورت لس منټه شل منټه کېږي هغه به وکي بیا بزي نو د زنانو د پاره مساجد جوړ شي ډېر زنانه وی لکه
ام شریک په نامه باندې ام حارثه زنانه ده هغه وی سورۃ قاف ما چرته زده کړې ده وای د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خلی مبارک نه مې د جمعې په ورځ زده کړې ده چې هر جمعه باغه په منبر باندې لسته او موږ به وتناستو ما سورۃ قاف زده ک د نبی علیہ السلام لس کاله ژوند په مدینه منوره کې وی تیر کړو او تقریبا په دې لس کاله کې چې څومره منځونه شوي دي که فرض دي که د جمعې دي که د عیدین دي په لس کاله کې د نبی علیہ السلام سره چې سړی صحابه شریک شوي دي صحابيات هم شریک شوي دي اوس په دې لارو کې کله نا کله سړی سفر کوي گاډي به ودرېږي پټرول پمپ ته ودرېږي یا مسجد ته ودرېږي سړی را کوشي د بس نه یا د فلین کوچ نه یا د کوستر نه سړی منځو کې زمونږ خويندې مېندې غریبانان یو خو ستړي می خپې مقه شانتي بندي پاتې شي او مست قضا شي دی خويندو مېندو ته حکم دادې مراکوزي شي یره جمعات کې زی نشته دی ولی نشته یو غاړه ته د سړی سره لاړ شي او خپل صادر دی راوالي داسې دی ونیسي خو زنانه د موز نه قضا کوي دا خو ډیره اسانه خبره ده سخت خبره نه ده او د زنه دی برابر تیمم دی وکي ځکه د زنانه حجاب فرض دی او د ستنه کې تیمم دی وکي او سړی دی ته د خپل برقه ونیسي د خپل پړونی صادر دی ته ونیسي او موز دی وکي په اړه طریقه کنه دا خو د مسلمانانو وطن دی مسجد ته گاړې ودرېده یا پټرول پمپ ته خوا کې کورونه شته دي زنانه کور ته ورولې کوي دلته منځو کې چې منځ قضا نه کی دي زنانه ته یو بل شرعي طریقه خیمه غدا ده چې زنانه روانيږي د مثال په تور باندې 12 بجې یا 12 نیمه بجې سفر شروع کیږي مونږ دا په کور کې دله او د ماسپخیم وخت داخل دی نو دا زنانه دی راولګي په دې کور کې د دوانه منځونه یو ځای کې د غرمې دی مو کې د مازیګر دی مو کې دا گاډه ک سلور بجې ودرېږي ک 15 بجې ودرېږي او بدرېږي دی دوانه منځونه کړي او یا د نیت د سیو کې مثال لس بجې سفر شروع شو لس بجې خو ماسپخیم نه دی داخل شوی غرمې ظهر لا نه دی داخل شوی دا مازیګر بدرې دا گاډه به مازیګر 3 بجې ودرېږي نو زنانه چې د نیت دیو کې چې اوس لس بجې زما حرکت شروع شو 3 بجې به گاډه ودرېږي نو زه به د غرمې او د مازیګر دوانه الته چې کم ځای ته ورسېدلم جمع بین صلاتین به وکم دا مولا جایز ده په ماخام او ماسختن کې جایز ده نو منځونه فرض دي پی ګوره دا چرته په شریعت کې نه دی راغلی چې زنانه دی گاډي کې پاتې شي سړی دی منځونه وکي دا حکم اغوی تم د کم ځای کې شریعت ویلي دي چې زنانه د منځ قضا کوي شیخ دغه موضوع متعلق چې زنانه د کور کې منځ کې مثال مسجد تل خو جایز شو کور کې منځ کې آیا دا به انتظار کې ډېر زنانو ته د مولیانو بعضي وخت کې ویلي چې ناس تا منځ نه کیږي تر څو پورې چې په مسجد کې منځ نه شوي یا د جمعې منځ دلته نه شوي دا قرار ناس ته 2 بجې په 2 بجې منځونه کوي زنانه پر څه حکم دی چې وخت داخل شي منځ کولی شي دا کنه شیخ صاحب تاسو ته پوښتنه دا دی چې بعضی مولیان زنانه ته وای چې را جمع لانه د شوي ته مونږ مکوه نو په هغې زنانه باندې مونږ قضا شي دا یو خطا او منګړت خبره ده چرته په شریعت کې نه ده راغلي بلکې چرته کوم عالم هم نه ده کړی داسې د مولیانو خبره ده مونږ کله په انسان فرض کیږي چې کله په وخت داخل شي او د عاقل بالغ او روغ او بیمار نه په د باندې مونږ فرض شي نو کمی مستورات زمونږ خويندې مېندې چې کورونو کې ناشتي او د اذان واورېده اولنې اذان واورېده او مازیګر داخل شه د زنانه د پاره افضل او غوړه ده چې پاسيږي او د سکی او په یو د پردې په ځای کې منځو کې که مسجد کې ځای برابر ولته دی لاړ شي که مسجد کې نو برابر کور کې دی منځو کې دې ته کدا انتظار کوي چې جمع بکیږي نو زموږ په وطن کې خود جمع ټیمونه هم نه دي معلوم یو په یو ټیم کوي د بل سره نیمه غنټه د بل سره یو غنټه فاصله ده نو دا به کومې جمع ته انتظار کوي کم مانځه ته به انتظار کوي نو دا خطا خبره ده د جمعې په ورځ باندې ډېر زنانه په دې مسله کې خطا کیږي چې هغه ناشتي او انتظار کوي نه د جمعې مونږ خو په زنانو باندې په کور کې نشته کور کې به د ماسپخیم لس رکعات مونږ کوي هغه به کوي د جمعې نه مخکې کولای شي وروسته کولای شي مازیګر مونږ د چې اذان واوري د جمع شوی د کنه د خپل مونږ دی وکي ماخام اذان چې واوري د جمع شوی د کنه د شوی مونږ د پاول وخت کې وکي چې د مرسته کې ډوډۍ د مرسته کې د کور صفای د بچو سمبالول د رسته کې مونږ په اول وخت کې کوي ځکه اول وخت کې مونږ کول رضوان الله د الله رب العالمین رضا د انسان نه الله په دې راضي کیږي شیخ صاحب محترم لکه بعضی مسائل لدی کور کې وفاتګيري وشي او کس وفات شي نو زنانه په دې کې ډېر د شریعت خلاف کارونه کوي یو پاګه کې دا ویر کولې په دې مړی باندې اي دا کم دغه دې معنی ورته ځان خخ کوي چې لکه مونږ ډېر وجوړو نو خلک هم صفاتو کې چې لکه مړ ډېر قدرمن او دا کم د اجر کار دی شیخ صاحب د زنانو د پاره ویر کول حدیث کې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمای النائحه دې ته ویرګروي چې په مړو کې خپل مړی دی که پردی دی او چغې وي
اواز د حد نه ډیر اوچتای داسې زنانه چې چغې وای او په دې کې د مړي صفتونه کوي چې ته خو غر وي او ته خو اسمان وي او داسې نختر ځواني دي او داسې دنګ وي او داسې وي او داسې وي دا چې کومه زنانه کوي نبی علیه السلام فرمای النائحة اذا لم تتب چې توبه ونه باسي د قیامت په ورځ به الله دې له لوپټا زړو کې او کمیس او پرتوک د ننزړو ورکی ننزړو ته ویل کېږي دا غوړ شیز دی لکه موبلین دا به ولور کی او په دې باندې به ور ولګي د دینه به بدبویم رواني او د دې دا ور به نور خلکو ته خوريږي دلته علما وایي چې دا وجه څه ده چې نبی عليه الصلاه والسلام دلته و فرمایل چې ویرګره زنانه جړاګان چې کوي چغې چې وای دې ته به د ننزړو کمیس او پرتوګ او لپټه ملاويږي ولی وای دا خارختی زنانه و یو مړی له چې بلاړله خلق بغلی ناستو دی بچغه کړل ټوله به بجړه کړل نو التبم الله د سې کپړې ولور کی چې د دینه به خلکو ته ور لګي په دنیا کې خلکو ته د جړه ور لګولو التبتی دا لګي حدیث کې راځي رسول الله عليه الصلاه والسلام فرمای ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ولتم الخدود وفي روايه ودعا بدعوى الجاهليه دا زما امتینه دي چې څوک گریوانونه شوکي مصیبت کې دا گریوانو شوکي لتم الخدود مخلصه پیړي ورکي لکه د شیاګانو په شانتي هغه سینه زنی کوي سینه کوبي کوي زنجیر زنی کوي او شمشیر زنی ځان په چړو باندې وي او ویختو باسي او چغي وي ودعا بدعوى الجاهليه د مړی ستنه کوي چې تداوي او تداوي نبی عليه السلام دا زما امتینه دي نو خويندو میندو ته دا په کار دي مونږ ټول مړ کیږي څوک پاتې کیږي په مسلمانانو باندې د ټولو نه لوی غم د رسول الله علیه السلام وفات ته چې هغه وفات شوی دی بیبي عائشه رضی الله عنها او بیبي صفیه او بیبي حفصه هغه ویر نه دی کړي هغه جړاګان نه دی کړي هغه چغې نه دی وهلي کنه داسې حادثه په دنیا باندې نه راغلي دا نه براشي او هغه په دې کې صبر کړی دی هر مورله هر خورله په کار دی بچي مفات کیږي ورور مفات کیږي پلار مفات کیږي نبی علیه الصلاه والسلام په یو مقبره تیرې دی زنانه قبر ته ناست و ډېری جړلې نبی علیه السلام ته ویل صبر وکا ازنانه او تل الیک عني زمړ خپل کار کا نبی علیہ السلام ونه پیجند ځکه خو په جړه کې د قبر ته ګوري وینه پیجند چاو ترسته ویل چې دا خو نبی علیہ السلام هغه زنانه ډیره خپه شو چې ما خو نبی علیہ السلام ته د سبده خبره وکړه چې خپل کار کوا نو نبی علیہ السلام لراله معافیت غختله چې ما نه د سید د بیا ادبی الفاظ راوته ما ته نوی لیدلې ته مې نوی پیجندلې نبی علیہ السلام ورته فرمایل الصبر عند الصدمه الاولى د مصیبت په اوله کې صبر په دې کې اجر دی اوس یو انسان راولګي د جړاګان او چغه اوخ کې ختم شو ستړي شي او بیا وای صبر مې په دې اجر نه ملاويږي نو خويندو میندو له پکار دي غم راځي مصیبتونه بم راځي په صبر اسانيږي او په صلات قرآن کې الله فرمایي واستعينوا بالصبر والصلاه منذ دیو کې صبر دیو کې جړا من نه اوخ کې بم راځي زړه بم ډکی زړه بم خفای خود درې ورځې نه به دا غم زیاتاینه درې ورځې پس په ډولم کوي زنانه چې زوی وفات ته ورور وفات ته درې ورځې پس په ډوډۍ خوري که اختر پیراغه خ کپڑے بم کوي هغه زنانه صرف خاص ته چې خاوند دی وفات ته هغه په خاوند باندې سلور میشت له سورځي احداد کوي ډول سنگار بنه کوي شیخ صاحب محترم جزاک الله خیر تاسو مونږ ته ټایم راک الله مبادله بارک الله فیک شیخ صاحب الله دې تاسو له اجر درکړي جزاکم الله خیر محترم ورونو یو ځل بیا ان شاء الله بل شیخ سره په مختلفو موضوعاتو په پودکاسټ تر هغه پورې السلام علیکم ورحمت الله Don't forget to like, share and subscribe Rana Studio.